دا د اوسو ټرین رالی دا ټرین سی دا وای ترو ته چې نه څو نو اوس ټرین اور اوس هغه سی پورې دی نه ګور باران سوی دی اندر ته ولاړ دی به ته نه دی Customers should take extra cash. She said that I am a Marlin and Jelta Maha Makhina, if I am meant Kiran. Assalamu alaikum, YouTube channel. Walu Nanda Tapa, Rashtil Kidi Rashtin and Saturday, the Tugore. هر شي ته په کیو درېږي. زه را ته ولاړم کیو ډېر بټ ښه شیان پیدا کړې لیکن کیو ډېر بټ و. اوس ځمه خپل لنچ کوم بیا د هغه بعد که مې واخېسته که نه خو فی الحال ته چې بس فیل د ښکاره څنګه ډک دي د خلکو بیوشي واری نه کېږي. السلام علیکم. ته تم دا چاټه در ښکاره کړم چې باندې جانلې سي کې په 78 ناین دغه په څو دغه چواټه ده بالکل دغه چواټه ده دغه چواټه ورسې د مخامخ دی بیا وګوري پکې لیکن دلته دا چواټه په نه پوند باندې ده د سیم هغه دی دلته په نه پوند نه پوند هغه میانې دي هغه چواټه مازی هغه دکان غټ دی دا کوچنی مطلب د دې نوم دی لیکن د دې خلک ډېر شیان لري. دا بیا زموږ پاته په سیل کې په 15 پونډه دي لیکن هېڅ غمیانې دلته په 1 پونډه دي کیفی تران هم دا سکریم دی دی تا موچی وایی دا دیر مستار ای با دی سکریم دی اور دیر خوند کری اور بل شایو فورم چی چی شو آخم تا برا سپین دی دا یو رنگ خوشی دی مش د پاره شیشتي زه به بس کافي او پېشتري واخلم ځان او زه کافي واخلم ځان تم راځي من پاردارم سندویچ بخم و کافی بخم موقع تا سوشی دی پای سایمن دی اور سلات اوی کادو دا اور سکره دی